د کابل نیوز درنلیدونکو کا السلام علیکم جورلید تموز اسماعیل شاکر هرکلی کوم. په نن جورلید کې د ولسمشر غنی لخوا د ولسوالانو د انتخاباتي کېدو پر حکم غږیږو. ولسمشر غنی د یو حکم له مخې یوې کمیټې ته دنده سپارلې چې د ټولو ولسوالانو د انتخاباتي کېدو چارې نهایي کړي. د ولسمشر غنی په دې حکم کې د محلي ارګانونو په مشرۍ یوه کمیټه موظفه شوې چې د پخوانیو ولسوالانو د چارو ارزونه وکړي او د نویو ولسوالانو په حیث د بانفوزه با تجربه او مخورو کسانو د استخدام چاري نهایی کړي. په ورته مهال کې زینو برحاله ولسوالانو د نوم له خودلو پرته د حکومت پر دې پریکړې جدي غبرګون خودلې ویلي دي چې د ولسمشر غنی له دې حکم څخه د طالبانو په شمول مافي ډلې او زورواکان ناوړه استفاده کوي او کای څوک پر وړاندې غږ اوچتوي خای په مرګ هم تمام شي. د چارو شنونکي وایي چې د خلکو په واسطه د ولسوالانو انتخابېدل او د بانفوزه کسانو راتلل د یو بهرني هیواد په مرسته د طالبانو خلاف د جبهې جوړېدو او ملیشه جوړونې هڅو ته ورته یو اقدام ده چې په دې کار سره ښایي افغانستان پاشل مملکت شي، هر سیمه با خود مختاره وي او ولسوالان به د زورواکانو په هدایت کار کوي. اخوا د بلخ پخوانی ولی عطا محمد نور چې تازه د هند له سفر څخه بلخ ولایت ته تللی وایي چې د حکومت په ملاتړ به د افغانستان د شمالي ولایتونو په ټولو ولسوالیو کې تصفوي عملیات پیل کړي. بحث دا ده چې د ولسوالانو په انتخابات کېدو سره حکومت څه غواړي او بله خبره ده چې دا پروسه به تر کومه بریده حکومت په سمه توګه مدیریت کړی شي. په افغانستان کې د انتخابات کېدو پروسه بیا د ټولو انتخاباتو نه راونیسه، د پارلمان، د ولسمشرۍ، د څومره پروسې چې ترسره کېږي آیا رښتیا هم د انتخاباتو په معیار باندې ولاړ دي؟ دغه مسایل په ژوردید کې څیړو چې پر موضوع به را سره درې قدرمن مېلمانه باسو کې د پوهنتون استاد عبدالناصر شفیق په سټوډیو کې در سره، دغه راز له جرمني را سره افغان سیاسي شنونکی وایس ناصری دی او تمه لرو چې په لنډو شیبو کې را سره د افغانستان د حقوقپوهانو د اتحادیې مرستیال عبدالسبحان مصباح هم یوځای شي. میلمنو ته خیر اغلاس ویم. ناصر صاحب تاسو ستړي مشي او شفیق صاحب تاسو ستړي مشي. کله به اسم له شفیق صاحب څخه پیل کوم. دغه پروسه چې بالاخره ولسوالان انتخاباتي کیږي، که ظاهر د دې موضوع ته وګورو انتخاباتي کیدل ښه مسله ده، خو په افغانستان کې څومره ممکنه ده چې دغه پروسه دې لکه څنګه چې له نوم نه ښکاري سمه مخکې لاړ شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شاکر صاحب تاسو ته، المان کې ناصری صاحب ته، ستاسو د تلویزیون تخنیکی همکارانو ته، د کابل نیوز تلویزیون درنو لیدونکو ته نیکی هیله لرم. سلامونه وایم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. ای کاش چې د ولسواکۍ په قدر خپل ډاکټر غنی پوهېدی او دغه معاونین او د دې حکومت مهم چارواکي چې د ولسواکۍ له نوم نه دې څومره ګټه پورته کوي. زمونږ د کابینې جوړښت باید د اعتماد د رای نه وروسته رامنځته کېدی. صرف حکومت افراد نومولې، نامزد وزیران وی او به د اعتماد رای نه ورترسته من وزیر وایله. په دې هیواد کې تر اوسه پورې ولسمشر په صحیح انتخابي رای نه راغله. داغه ټول سیټ اپ تر اوسه پورې د پښتني ول دی چې د اتو لکو رای خاون په شپاړس لکو یا ولس لکو رای باندې چې ټول ټاکنې تمام شي وي او بیا نه منګه کابینه د اعتماد رای لري او نه ولسمشر دومره پیوړی او د والیانو د خاروالانو انتخاب پاتې دی. د مقننی د سنا د مجلس د مشرانو جرګې یو سلس باید هغه هم د ولسوالیو د شوراګانو نه انتخاب شي، هغه فرض پاتې دی. او اوس ولسمشر د نفلو پس شروع کړی دی، سړی فرد نه شي کولی او وایي زه فرد نه کومه دا نفل کومه. سخته د خندا وړ خبره ماته ښکاري. صرف مقصد دا دی چې حکومتولي شړېدلې ده، نور د شرم اخیری برید ته رسیدلې ده او خپل د بام واورې په نورو اچول یو هدف دی او داغې تر څنګه اساسي هدف دام دی چې غواړي په دې توګه باندې هغه بایللی اعتبار چې په ولس کې هم سیاسي ګوندونو کې بایللی دی، هم په ملي، قومي او اکاډمیک شخصیتونو کې بایللی دی او د افغانستان په ټولو پرګنو کې بایللی. د انتخاب د لارې نه په دې نوم باندې غواړي چې په ځان باندې نور خل یعنی باور پیدا کول لپاره وهڅوي چې ګواکې راځي د انتخاب لار نه به تاسو راځي. یو خو دا موضوع په خپل په ولسوالیو کې لکه څنګه چې په دې خبر کې راغلی دي چې ولسمشر حکم کړی دی چې بانفوزه کسان، مخور کسان په ولسوالیو کې دغه انتخاب څومره اسانه دی او یاده چې فکر کوي یوازې د غولولو لپاره دی، یاده چې د دې تر شا کوم بل هدف هم کېدای شي؟ ما هم دا خبره اوس کوله چې یو خو دا چې خپل د بام واوري بل چا باندې اچول دي
که هر ځلې ولسوال انتخابي نوم ورکړی شي او غلطه کړنه ترسره کیږي نو خلک به وایي چې د ولسوال په کې څه غلطي ده، خو انتخابي ولسوال دی او په حقیقت کې کله انتخابات دلته شته، ټول انتصابات دي. تاسو د ولسمشرۍ د انتخابات نه رانیولې دا پاتې انتخابات چې نیمګړي دي چې فرض پاتې او په نپل بند سړی ودرېږي، او د هغې تر څنګه موږ په ولسوالۍ کې کله حاکمیت لرو. د افغانستان د جغرافیې تقریبا نیمایي برخه د طالبانو په لاس کې عملا شتون لري. دا چې حکومت یې نه مني، نوره دنیا یې ټوله مني چې د طالبانو په لاس کې لوېدلې ده، خو لیکن حکومت سره د دې لپاره چې د یوې خوانه خپل د بام باورې په نور واشي، د بلې خوانه د دې لپاره چې یوه نوې جګړه راوټوکوي او په هر ځای کې هغه څوک چې ځواک لري، قوت لري، یعنې زورواکانو په نوم باندې د مطرحو چارواکو پخوانیو په نوم باندې چې هغوی ته یوه تمه ورکوله کېږي چې راځئ د وسوالۍ لار نه تاسو د اشر کې راګډ شي، هغوی به د وسلو سره راځي. یعنې د یو فدرالي نظام لپاره نوي یعنی خام مواد برابرېږي او په مختلف ولسوالیو کې دغه قوتونه یعنی د ملیشي یو عادت ښه فکر کوي چې د ملیشي یو عادت تر سره کول دي چې دا به دوی تر سره کوي او په دې ترتیب باندې دوی هغه خپل ناکام حکومت ولې ته یو نوې نوم ورکوي. یعنی فکر کوي چې د طالبانو په ضد چې کوم د یوې نوې جبهې جوړولو خبره کیږي دای هم دغه مسله یو ځای ده، ځکه که چې تاریخیا هم امریکا په خپل هوکړلیک باندې ودرېږي، جو بایدن هم د ډونالد ټرمپ هغه هوکړلیک ته پدرنخ ګوري او ته باندې قوانینو له مخې باغې ته پدرنخ ګوري او واک هغوی ته سپارل کیږي، نو دوی د دې لپاره چې په ولسوالیو کې بیا هغه پخواني زورواکي د ملک توافی په نشه باندې مسکي چې افغانستان یې تباه کړی دی او تر اوسه پورې چې موږ کوم درد او کوم مغناصور وینو هغه د هماغه اویاوي مکلیزي د ولسواک د ملک توافی بدې پایلې دي چې تر اوسه پورې پکې هماغه خانان په دیموکراسۍ کې خانان دي، هماغه زورواکي هماغه د ټوپکونو خاوندان و دلته د ولسواکۍ په اسونم سواری دي، بیا غواړي چې هغه بیا تازه کړي. اما زه په دې باور یم چې که چیرته موږ رښتونی مقننه ولرو او رښتونی ولسي جرګه ولرو دا د ملي خیانت یو ارتکاب عمل دی چې د اساسي قانون خلاف کودتا کیږي. ولسمشر انتخابي په تمامه معنا نه لرو، دا ټول کورایو په کریدت سور ولسمشر او داغي تر څنګه نه خاروال انتخابي لرو، نه والی انتخابي لرو چې اساسي قانون غوښتنه کوي، نه مقننه تکمیل شوی د انتخاب د لارې نه چې د مشرانو جرګې یو سلس پاتې د انتخابي نه دی او ته پلا تومره پول فرایز پی دی وای زوی سبدا نفلونه کومه خنو حکومت نفلونه کول په پرزونو په ځای کې اصلا دا یعنی بی ځای عمل دی او بالکل د قانون خلاف عمل. استاد د خپل د حکومت په دغه کار سره څه هدف مخکې وړي؟ یو خبر دا چې تاسو وای ملک توایفي دوه بنیادی هدف، یو دا چې د حکومت په تمامه معنا شړې درې دی، نه په وزیرانو کې واقعا وزیران لري چې درې اعتماد رايي والی، نه په ولسوالیو کې په اطرافو کې درسته او ښه حکومت ولی لري. دا حکومت ولی باندې چې تسلسل لري او که ناکامه بیا وایي چې د ولسمشر په کې څه ګناه ده؟ دا خو ولس انتخاب کړي دي، ولسواکي د ولسوالیو په سطح باندې تطبیق ده، هغه د ولسوالانو هم انتخاب شوي، خلکو انتخاب کړي، نو دې کې د ولسمشر څه ګناه ده؟ او بل دا هدف دی چې بیا د ملک توافی د نشې لپاره یوه تجربه راوړي. حکومت خپل ژوند په کې ویني په دغه ملک توافی کې؟ څوک حکومت به څنګه خپل ژوند حکومت؟ زه فکر کوم چې دا حکومت په تمامه معنا په ولس کې اعتبار بایللې، ارزښتونه ورکړي او نور د افغانستان خلکو لپاره د باور وړ نه دي، خو دوی د خپل هغه سر په بیه او هغه اخري هلې ځلې کوي چې حکومت کې پاتې شي. د خدای لپاره ډاکټر غني د دې د حقوقو د مدرسې د یو شاګرد خبر واوره، کدر کې غیرتي سالی کتا کې غیرتی او دانش کتا کې غیرتی راځي یو علمی باس وکړو چې تاسو به کوم خروانه سي خبرې کې د طالب سره د جمهوریت نه دفاع کوم او جمهوریت دې رشخند رشخند کوو دې شرمولو او وای چې نه پکې ملي حاکمیت شته، نه پکې ځمکنۍ بشپړتیا شته، نه پکې د ارزښتونو نه دفاع شته، نه پکې د افغانستان د خلکو خپلواکي شته، او ته چې څه شه به د مغز مبتکر نه وخت ته او وای چې وسته ولسوالۍ په سطح باندې ولسوالان انتخابي والی انتخابي که چا اساسي قانوني غوښتنه کوي، خاروال انتخابي که چا اساسي قانوني غوښتنه کوي، د مشرانو جرګې سلس انتخابي که چا اساسي قانوني غوښتنه کوي، خپل د انتخابات دلار نه یو مختارم رئیس جمهور راشه دا ته د کورایو په کریدت باندې سور نه رښتیا انتخاباتو کا نور په دې لوبه باندې ولس نه ګوريږي. د افغانستان خلک تغییر راولي، بدلون راولي او د دې وخت برای شي
چې بیا به د ملي پاسون غږ اوچتېږي او تاسو به ډېر شرمېدلي خو دا ولس به د بحران ډېره مننه بېرته راګرځم تاسو ته مزوسه تاسو ښه راغلی ستړي مه شئ د ولسوالانو د انتخاباتي کېدو خبره کېږي په داسې حال کې چې په اساسي قانون کې د ښاروالانو انتخاباتي کېدو خبره هم راغلې ده حکومت فکر کوي چې هغه څه چې اساسي قانون حکم کوي هماغه به تطبیقوي ډېره زیاته مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم ښه بحث ته که راشو دغه د انتخاباتو مسله په قانون د اساسي کې ټوله واضحه ده هغه پوزیشنونه چې باید انتخاب شي انتخابي وسي هغه مشخصه دي هغه ونه به انتخابات چې اساسي قانون یې وړاندوینه کړې ده د قننه قوي غړي دي ولسي جرګې ولایتي شورا نه خلک راځي ولسوالۍ شورا نه راځي د دې تر څنګه مثلا د ولایتونو په سطحه باندې چې کوم انتخابات کېږي د ولسوالیو په سطحه شوراګانې چې رامنځته کېږي او همدارنګه ښاروالان دي مجالس ښاروالۍ ده ولسمشر ده دا ټول موارد په اساسي قانون کې مشخصه دي بحث د انتخابات د ښاروال یو حقوقي موضوع ده ښاروال د انتخاباتي لحاظ راشي او سلو بدر شمه ماده په باندې بحث کړای ده د اساسي قانون او هم دا رقم د ولسوالۍ لپاره هم چې هغه غړي باید راشي شوراګان را جوړ شي ولسوالۍ په سطحه هغه بیا څلوېښته ماده د اساسي قانون کې مشخصه ده خو ولسوال اولی انتخابي نه دي هغه انتصابي دي شورای بیل بحث ده ولی په خپل ولسوال بیل ده ولسوالۍ په سطحه باندې کوم شوراګان چي دي هغه شوراګان د خپل خاص فعالیت لري او دغه پر اساس باندې مختزي نو دا چې ولسوال د خلکو په واسطه باندې انتخاب شي هغه هم له حق مجرا نه چې انتخابات قانون ور باندې بس کړی دی اساسي قانون یعنی انتخابات خو هغه دي چې عادلانه وسی مستقیم وسی سری وسی او د کمیسیون د انتخابات په واسطه باندې مختبلار شي او هغه پوزیشنونه هم مشخصه دي هغه مورد په اساسي قانون کې واضحه ده یعنی فکر کوي دا حکم د اساسي قانون خلاف ده یقینا دا خو یو موضوع ده چې ولسمشر ته کله کوم صلاحیتونه ورکول کیږي نو هغه د هغه صلاحیت خو نش کولی چې هغه نور ته ورکړل شي د هغه پر اساس باندې باید خپل حکم اجرات مختبوزي نو دا مسائل ولسمشر دی اساسي قانون تطبیق کوون کړه هغه نشي کولای چې د خپل ځان یو څه لاست راوړي یا رامنځته کړي او تغییر راوړي په یو هغه کم نظام چې ترسیم شوی دی لوی جرګې په واسطه باندې دا موضوع مشخصه ده مهمه مسأله په د ولسوالۍ او په سطحه باندې د ولسوالۍ او د شورا او موضوع ده چې دا باید په انتخابي توګه راشي یعنی مونږ باید ولسوالۍ شوراګانې ولرو چې تر اوسه پورې نشته او خدای دې او لکه مخکې شفیق صاحب اشاره وکړه چې په مشرانو جرګه کې یو سلس په همدې اساس باندې نیمګړی دی مونږ د ولسوالۍ شوراګانو نه څوک نه لرو په مشرانو جرګه کې هغه په انتصابي شکل باندې راځي فکر کوي اساسي هدف څه کېدی شي کله چې اساسي قانون کې په دې اړه وضاحت نشته یا دا چې په اساسي قانون کې حکم موجود نه دی په دې مورد باندې او بحث کوي دلته دوی دا لکه څنګه چې شفیق صاحب په بحث وکړه هغه څه چې دوی ته لازم ده چې هغه د انتخاباتو بحث ده هغه یې پریښی ده هغه څه چې خلاف د قانون ده هغه ته رجوع کړی ده د ولسوالۍ او شوراګان انتخابات ډیر زیات اړین دي سربیره پر دې چې هغه یو سلس چې څلورته یې ماده د اساسي قانون باندې بحث کوي د دې تر څنګه ډیره مهمه مسله د اساسي قانون د 111 ماده او 113 ماده بحث ده چې د لوی جرګې د نصاب په ارتباط باندې بحث راغلی لوی جرګه چې کوم تعریف ورته ورکړل شوی دی هغه دا ده چې ملي شورا ولایتي شورا ګانو او د ولسوالۍ شورا ګانو غړي به د لوی جرګې غړي وسی او هغه لوی جرګه ده چې اساسي قانون کې تعدیل راولي هغه ډیر زیات نظام کې تغیرات راوستي شي اغه یعنی دا ډیر زیات اړین ده په دغه تیرو نظامونو ته هم اړین ولې چې متاسفانه د دې په دې باره کې تصمیم ونه شو نیولای او وسنی نظام ته هم دا ډیر زیات اړین دي هیڅ نو مانې ورته نشته او قانون حکم ده یعنی تطبیق د قانون یا نظارت د قانون دی اساسي نه د تطبیق د ولسمشر مکلفیت ده اساسي یو مسله چې ولسوالۍ شوراګانو کله چې هغه نه لري غلط انتخابات نه کیږي یو دلیل دا ګڼل کیږي چې ولسوالۍ ته لاسرسي سخت دی غلط امنیت نشته
کله چې د شوراګانو د انتخاب برخه کې د غستون زلرو نو فکر نه کوي چې د ولسوال کچيري مثلا د قانون مسله په نظر کې ونه نیسو وای چې خو ولسمشر حکم کړی دی انتخابي کوي فکر کوي لاسرسي وشته چې دوی د ولسوالان انتخابي کې په امنیتي لحاظ باندې هغه د لاسرسي پیدا کوي وغلط دي دغه سی څوک راش چې رښتیا هم د خلکو د ارادي په اساس راغلي وي لاسرسي خو نشته لاسرسي خو ډیرو ولسوالیو ته نشته وازی خبره ده خو هغه څو ته چشته هغه ته خو د تصمیم ونیسي او اندغه انتخابات دي چې بل اخر د امنیت پر واستلو په ټولو مسایلو کې تاثیر کوي منګه کده سی باسو کو هغه عمومي واله چې انتخابات او قانون یا د اساسي قانون کې ورته بحث راغلی په ټولو انتخابات کې اوس ګوره انتخابات اساسي حق ده د شمې ماده د اساسي قانون دا وړاندوینه کړې ده او دا اساسي حق یو عمومي حق ده هغه څوک چې واجد شرایط دي د رای دي چې هغه اتلس کال عمر پوره کړای مثلا محرومیت ورته نه شي د رای ورکول نه هغه ټول لدی حق نه باید مستفید شي خو نن سبا هغه صحیح چې د دولت په کنټرول کې نه دي لوس نه نه به دغه دوه دریو انتخاباتو کې محرومیتونه وله هغه یو بیل بس ده ولی یو داده چې په خپل د قاعده تطبیق ده دوی د استثناء له وجه نه په خپل اصل نه تطبیقي حکومت دی مونږه دوی د انتخابات وو کې هر څومره چې وتوانېدل راغله هغه عمر چې راضیاتيږي مثلا د مشرانو جرګې کته داد پوره کیږي دغه یو سلسله دغه په خپل دغه مشروعیت میزان پورته کوي وړاندې کوي همدغه رقم مثلا د لوی جرګې لپاره خو هدا اقل یو څو کڅلور سو ولسوالیو نه مونږ د 200 ولسوالیو منتخب استازي ولرو بلاخره هغه لوی جرګې ته یو حقوقي مشروعیت ورکوي همدغه رقم مشرانو جرګې ته همدغه رقم اصل دی حقوقي تطبیقيږي په اساسي قانون کې کوم حکم کړی دی نو دا حکم دی قانون دی په دې کې نزه څه وایي راشم نه ولسمشر دی حق لري چې په دې کې مداخله وکړي نه هم کوم بل څوک او دا چې مثلا دا په ځای پری دی او بیا د سی یو حالت راولي چې هغه په اساسي قانون کې شتون ونه لري یو بل باس چې تاسو ربر تر اگر زموږ دا شی وای دا په خپل د نظام د غیر متمرکز کولو یو هڅه ده د خپل د حکومت لخوا دغه هم ځنی دغه ولکي هغه دلایل ولکي چې د کومو دلایل مخه حکومت غواړي چې د نظام غیر متمرکز کی تاسو راګرزم چې اساسي قانون په دې برخه کې څه حکم لري او اوس ورزو په جرمني کې موږ سره افغان شنن کوي وایس ناصری د ناصری سب تاسو راته ویل شي چې فکر کوي کم تحلیل چې دلته کیږي د ولسوالانو د انتخاباتي کېدو موضوع د ملمنو په څرګندونو کې دا واضح و چې په اساسي قانون کې د برخه کې حکم نشته ولې حکومت دا هڅه کوي یا دغه حکم د ولسمشر لخوا ورکل شوی دی فکر کوي حکومت د دغه نظام د فدرالي کېدو یو هڅه روانه کړي بارز سلام و ادب اظهار سپاس از دعوت شما آقای شاکر از سلام به میهمانان برنامه جناب استاد شفیق و همچنان آقای مصباح حقوقدانان برازنده کشور ما و سلام به همکاران تخنیکی شما بیننده های عزیز شما در شبکه افغانستان ببینین کابل نیوز معذرت میخوام ببینین آقای شاکر مسئله عملکرد دولت فراقانونی هست قسمی که جناب مصباح و استاد شفیق تفریح کردن از نظر منظر قانون اساسی که در 1382 در مایدل به حساب توشیه شده بعد از او باید واقعا انتخابات ولسوالی ها صورت میگرفت چرا رکن مهمه برای لوی جرگه ها است برای شورای برای سنای افغانستان است یعنی مشران جرگه یک سلسش باید از ولسوالی ها باشه ولی هرگز در 17 سال همچون انتخابات را ما شاهد نبودیم و تا به امروز که امروز از اون زمان انتخابات آسان‌تر بود چون امنیت بود امروز که اکثریت ولسوالی ها نارام است یا به دست مخالفین است و یا حداقل تحت تهدید بلند امنیتی قرار داره حتی از 15 ولسوالی کابل در این 15 ولسوالی دولت حاکمیت مطلق نداره من دیروز در یک برنامه با یکی از دوستایی که بسیار شدید طرفدار دولت بود و حمایت میکرد من ازشان خواهش کردم و ازشان به حساب چلنج دادم که از طرف شام شما به این ولسوالی های کابل سفر کنید فقط به این ولسوالی ها شما نمیتونید پس امنیت بر هم خورده به این اساس تصامیم آقای غنی برای انحصار قدرت انحصار بیشتر قدرت جابجایی جدید شخصیت ها و چهره هایی که به حساب متکی به اونا باشن برای آینده افغانستان اینا برنامه های دراز مدت را پیش دست دارن و فکر میکنن که برای حداقل در سالهای آینده باید چگونه حکومت کنن دیروز آقای استاد محمد عطای نور وقتی به مزار شریف رسید و یک استقبال گرم از او صورت گرفت توسط طرفدارانش
در حضور والی که یک شخصیت حقوقی هست و شخصیت مهم است و همچنان مسئولین نظامی گفت که ما ولسوالی ها را و تمام ولسوالی های شمال را امن می سازیم و نابود می کنیم دشمنان ما را، در حالی که آقای عطامدی نور از نظر قانون اساسی، از نظر ساختار فعلی دولت هیچ نوع مسئولیت، هیچ نوع صلاحیت، هیچ نوع مقامی نداره که همچون کار را کنه که والی را به حساب مثل یک طفل خرد واره برای شامل کنه و در حضور از او و دیگر ها بگه ما آمدیم که شمال همین بسازم. حداقل از نظر همین مراد کردن این قانون اساسی و با چیزی که ما شعار میکنیم جمهوریت جمهوریت به اینا باید متکی باشن. امروز ببینیم در مابین کابل بنده موضوع بنده بس که یه موضوع دا ولسوالان په برخه کې چې د انتخاباتو کې دوه حادثه کېږي یا حکم ورکړل شوی دی، فکر کوي ځایی زورواکو ته په دې برخه کې څومره زمينه سازي کېږي چې هغه راشي له همدې پروسې یا له همدغه حکم نه په استفادې په ولسوالیو کې خپل زور یا خپل واک نور هم ټینګ کړي؟ هر تقرری که میشه به خاطر افرادی که طرفدار از اینا هست، متی از اینا هست و فرمانبردار از اینا باشه و حمایت کنه می خواسته هایی را که آقای غنی داره و حرک داره، اونم طور شخصیت ها توضیح میشه. شما ببینین اینا در جابجایی ولسوال ها، والی ها، قماندان های حمیه، همه کسا متاسفانه اینا امو عنصر یا اصل وابستگی و اصل اما اطاعت زیادتر ترجمه تن تا شایسته سالاری تا داشتن به حساب ظرفیت و اینا متاسفانه روابط بر ضوابط ترجیح دادن و به این خاطر هم است که این کار از اینا باعث از این میشه که واقعا افراد را در ولسوالی ها هم جا به جای کنن که متی باشه، فرمان بردار باشه و با امر از اینا اگر خدای نخواسته افغانستان به سوی یک جنگ در از مدت دیگه میره سلا توضیح کنن و کسانی را که اینا مقرر میکنن متاسفانه اونا شایسته نیستن. اینا از هر گرفته تا تمام ولایت ها تمام وزارت های افغانستان متاسفانه افراد شایسته را اینا انتخاب نکردن. چند روز پیشتر آقای پتمن از ولایت برطرف کردن در حال که سیما او آدم والی نبود. اگر شایسته ولایت نبود چرا مقررش کردین؟ اگر شایسته ولایت بود چرا بر ظرف سی ماه یک شخصیت شما برکنار میکنین از پکتیکا و پس میارینش به کابل؟ چرا آقای جاید به حیث والی مقرر میکنین از پس میبرینش به حیث والی فرا؟ این تبدیلی، این تغییر فقط بازی های آقای غنی و هر کس متاسفانه با شخصیت های سیاسی بازی میکنن، با شخصیت های ملی بازی میکنن و متاسفانه یک گروه فقط بسیار معدود افغانستان در انحصار خود گرفته. حتی چند روز پیشتر آقای نور هم گفت که یک ایده معدود است که تمام صلاحیت‌ها را به دست خود گرفته. همچنان آقای دین محمد خان، حاجی دین محمد خان او روز اعلان کرد که در تلویزیون ملی که هیچ شورای مصالحه او ایجاد نشده، هیچ تشکیلات ما نداریم، ما هیچ بر جلسه نداریم، متاسفانه با ما بازی میشه. وقتی که در پروسه مهم ملی که صلح است شورای مصالحه دفکتو به حساب از کار فعال نباشه تمام مسارت ها تاسو سره راګر زما یو لنډه وقفه لرو. له وقفې وروسته به اساسي پوښتنه دا وي چې په حکومت کې یو فکر دا موجود دی چې دلته یوه جبهه جوړه کړي او هغه د طالبانو په ضد یوه جبهه جوړه کړي. فکر کوي چې په دغه ډول حرکتونو سره د طالبانو ضد یوه جبهه جوړېدای شي یا په دغه رنګ حرکاتو سره د طالبانو مقابله ممکنه ده؟ تاسو سره راګرځم اوس هم یو لنډ ځنډ.